He is very clever. هغه ډیر هوښیار دی. هغه ډیر هوښیار دی. Move out of my way. د مخې نه مې لرې شه. د مخې نه مې لرې شه. She is very innocent. هغه ډیره معصومه ده. هغه ډیره معصومه ده. ماجد is not at home. ماجد کور کې نشته. ماجد کور کې نشته. He was stammering. هغه انهلیدلې خبرې کولې. هغه انهلیدلې خبرې کولې. I go there quite often. زه زیاتره هلته ځم. زه زیاتره هلته ځم. Come at least once. کم نه کم یو ځل خو راشه. کم نه کم یو ځل خو راشه. She passed by me. هغه مې په خوا تیره شوه. هغه مې په خوا تیره شوه. You are unnecessarily sitting here. ته غیر ضروري دلته ناست یې. ته غیر ضروري دلته ناست یې. The bus has just left. بس وس لاړو. بس وس لاړو. I never said anything to you. ما هیڅکله تا ته څه نه دي ویلي. ما هیڅکله تا ته څه نه دي ویلي. She never cared for me. هغې هیڅکله زما پروا نه ده کړې. هغې هیڅکله زما پروا نه ده کړې. Damn on you. پتا دې لعنت وي. پتا دې لعنت وي. Very well. ډېر ښه. ډېر ښه. You did very well. تا ډېر ښه وکړو. تا ډېر ښه وکړو. All right. سمه ده. سمه ده. As you like. چې څنګه ستا خوښه وي. چې څنګه ستا خوښه وي. Anything else. نور څه. نور څه. Nothing else. نور هیڅ نه. نور هیڅ نه. Not a bit. لږ شانتې هم نه. لږ شانتې هم نه. It's very much. دا ډېر زیات دي. دا ډېر زیات دي. Yes, by all means. او یقیناً. او یقیناً. Speak aloud. په زوره وایه. په زوره وایه. Look at him. هغه ته وګوره. هغه ته وګوره. Look here. دې خوا وګوره. دې خوا وګوره. Go and stand there. ځه او هلته ودرېږه. ځه او هلته ودرېږه. Come here. دلته راشه. دلته راشه. Stay here. دلته ودرېږه. دلته ودرېږه. Rest assured. بې فکر شه. بې فکر شه. Never mind. هیڅ خبره نه ده. هیڅ خبره نه ده. No, never. نه هیڅکله نه. نه هیڅکله نه. If you ask me. کچری مانا پوښتنه وکړي. کچری مانا پوښتنه وکړي.
In my opinion, زما په خیال زما په خیال I know you very well زه تا ډیر ښه پیژنم زه تا ډیر ښه پیژنم I know you زه تا پیژنم زه تا پیژنم Don't pretend دیکاوا مکوا دیکاوا مکوا Don't make me angry قاروا می ما قاروا می ما Understand me پوی شراباندی پوی شراباندی Don't favor me پما ملازه مکوا پما ملازه مکوا The way I see it چې په کومه طریقه زه وینم چې په کومه طریقه زه وینم It seems to me ما ته داسې ښکاري ما ته داسې ښکاري As far as I can see د کومې پورې چې ما ته ښکاري د کومې پورې چې ما ته ښکاري As far as I am concerned د کومې پورې چې زما سوال دی د کومې پورې چې زما سوال دی I honestly believe that زه په ایماندارۍ سره منم چې زه په ایماندارۍ سره منم چې Personally I think زما ذاتی خیال دی چې زما ذاتی خیال دی چې In my experience د کومې پورې چې زما تجربه ده د کومې پورې چې زما تجربه ده I am not sure but زه ډاډه نه یم خو زه ډاډه نه یم خو I have no opinion on this matter دې معامله کې زما هیڅ رای نشته دې معامله کې زما هیڅ رای نشته I am busy right now زه اوس بوخت یم زه اوس بوخت یم What's going on څه حساب دی څه حساب دی Are you busy آیا ته بوخت یې آیا ته بوخت یې Can you call me آیا ته ماته زنګ وهلی شي آیا ته ماته زنګ وهلی شي I will go out زه به بهر ته ځم زه به بهر ته ځم Let me go out بهر تلو ته مې پرېږده بهر تلو ته مې پرېږده Let me see پرېږده چې زه وینم پرېږده چې زه وینم See what's happening وګوره چې څه چل دی وګوره چې څه چل دی Talk to me ما سره خبرې وکړه ما سره خبرې وکړه I wake up at 5 a.m. زه سهار 5 بجې پاسم زه سهار 5 بجې پاسم I sleep at 10 p.m. زه 10 بجې اوده کېږم زه 10 بجې اوده کېږم I have 2 cars ما سره 2 موټرې دي ما سره 2 موټرې دي I have 2 children زما 2 واړه دي زما 2 واړه دي I don't love to watch TV زما تلویزیون کته نه دی خوښ
زما تلویزیون کته ندی خوښ. I am learning Pashto. زه پښتو زده کوم. زه پښتو زده کوم. I go to school every day. زه هره ورځ مکتب ته ځم. زه هره ورځ مکتب ته ځم. I go to office daily. زه هره ورځ دفتر ته ځم. زه هره ورځ دفتر ته ځم. You can call me. ته ماته زنګ وهلی شي. ته ماته زنګ وهلی شي. I will come to your house. زه به ستاسو کور ته درشم. زه به ستاسو کور ته درشم. Let's go out. ځئ چې بهر وځو. ځئ چې بهر وځو. Wait for him. هغه ته انتظار وکړه. هغه ته انتظار وکړه. I need to go. ما لتله پکار دی. ما لتله پکار دی. You need to go. تا لتله پکار دی. تا لتله پکار دی. They will come. هغوی به راځي. هغوی به راځي. Will you come? آیا ته به راځې؟ آیا ته به راځې؟ I am fine. زه ښه یم. زه ښه یم. I love it. زما دا خوښ دی. زما دا خوښ دی. What's new? نوي څه دي. نوي څه دي. He has gone. هغه تللی دی. هغه تللی دی. Sounds great. ډېر ښه ښکاري. ډېر ښه ښکاري. Congratulations. مبارک شه. مبارک شه. Relax. په آرام اوسه. په آرام اوسه. That happens. داسې کیږي. داسې کیږي. Drop him home. هغه کور پورې پرېږده. هغه کور پورې پرېږده. Mention not. شرمنده کوه مې ما. شرمنده کوه مې ما. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.